جنرال رازق څوک و؟ کندهار په وینو سور دی او غم دی. د کندهار په تاریخ کې تر اوسه داسې نه و پېښ شوي چې کندهار دی والی، امنیه قومندان، د ملي امنیت رئیس او حتی ښاروال هم ونه لري. د کندهار په پیښه کې د دغه ولایت تقریبا ټول عالي رتبه لومړي درجه کسان یا خو شهدیان شوي دي او یا هم ډېر سخت ټپیان دي. د کندهار په برید کې جنرال رازق تر ټولو مشهور او محبوب جنرال و چې ټول افغانستان یې په شهادت غمجن دی. جنرال رازق څوک و او ولې دومره محبوب و؟ Quite curious about is there's a lot written about you. You're quite a notorious person. کلاً چی 14 بار بالا سر شما انتحاری میشد. یعنی شما کلاً مثل که زیاد خیلی حمله شده به سمت شما. فرما باندې ډېر انتحاري عملیات شوي دي. خو زه اوس هم وایم چې 100 واره نوره باندې وشي چې ژوندی یم د پنجاب دښمن. در هغه ساعت چې ژوندی یم زه افغانان باید چې په دې پوه کړم چې د پنجابیان زموږ وطن روغ او پنجاب زموږ دښمن. که مې 100 واره نوره باندې وکړي چې دا یو رګ مې ژوندی یم دا وایم چې پنجاب. خیلی لطف کردین واقعا وقتتون رو به ما دادین. جنرال عبدالرازق اڅکزی په 1990 میلادي کال کې د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې زیږېدلی و. هغه په قوم پښتون و او په پښتنو کې بیا اڅکزی و. د جنرال عبدالرازق پلار او اکا په کال 1904 میلادي کې د طالبانو له لوري ووژل شول. د رازق اکا قومندان منصور نومېده چې د اڅکزو قوم یو مخور قومندان و. طالبانو له خپل راتګ سره سم قومندان منصور په ټانک پورې وتړی او په عام محضر کې یې وواژه. جنرال رازق د ډیورن فرضي کرښې اخوا په چمن سیمه کې ژوند کاوه او خپل کاروبار یې درلود. کله چې طالبان واکمن ول هغه له عمره کم و، خو بیا وروسته یې په 2001 میلادي کال کې د طالبانو ضد ډلې یعنې افغان حکومت سره یو ځای سو. د 2001 میلادي کال پورې یې دومره نوم نه درلود. هغه په همدې کال د افغانستان د سرحدي پولیسو په لیکو کې دنده پیل کړه. جنرال رازق د لومړي ځل دپاره په 2004 میلادي کال کې د اګست په میاشت کې د طالبانو پر خلاف پراخ عملیات ترسره کړل چې دې وخت کې رازق ته د سپین بولدک د سرحدي ځواکونو قومنداني ورکول سوه او دی د سرحدي قواو قومندان سو. کله چې اسدالله خالد د 2006 کال په پای کې د کندهار والی مقرر سو، رازق د کندهار له والي اسدالله خالد سره نږدې اړیکې جوړې کړې او هغه و چې دته د پوره امکاناتو سره د سرحدي لوا قومنداني ورکول سوه. وروسته چې خالد له دندې ایسته سو، رازق د کندهار امنیه قومندان وټاکل سو. قومندان رازق د اسدالله خالد راسته لاس بلل کېدی او له حمید کرزي سره نږدې اړیکې درلودې. جنرال عبدالرازق د طالبانو او پاکستان ضد دریځ درلود. هغه تل پاکستان په افغانستان کې د ترهګرۍ په ملاتړ تورناوه او د دې ترڅنګ پر ډیورن کرښه د پاکستان پوځ ته د هیڅ خوځښت اجازه نه ورکوله. هغه د پاکستان ضد شخص په نوم په افغانستان کې خورا محبوب و. په 2009 میلادي کال کې جنرال عبدالرازق د کندهار له مهمو کسانو څخه شمیرل کېده او طالبانو خپل هدف هم ګرځولی و، ځکه طالبانو د هغه کورنۍ غړي هم وژلي و او دی د طالبانو سرسخت مخالف و. جنرال عبدالرازق په خپل سوریو وژنو هم تورن و چې ګواکې ګڼ شمېر کسان یې وژلي دي، خو نوموړي له دې تورونو څخه ځان پاک ساتلی و. پر جنرال رازق باندې 9 ځله ځانمرګي بریدونه سوي چې له نږدې ټولو څخه ژوندی وتلی و. یوازې په یوه ځانمرګي برید کې ټپي سوی و.
جنرال عبدالرازق د کندهار، روزګان، هلمند او زابل په ګډون د ټول جنوب ولایتونو د امنیت په ټینګښت کې خورا مهم رول درلود. جنرال عبدالرازق د پنجشنبې په ورځ د 2013 کال د اکتوبر د میاشتې په 18 نیټه د کندهار ولایت په مقام کې په وسلوال برید کې ووژل سو چې د برید پړه طالبانو په خپله غاړه واخیسته. په یاد برید کې د کندهار والی او د ملي امنیت د رئیس په شمول نور ډیر ګڼ شمېر دولتي مامورین او لوړ رتبه چارواکي هم مړه او ټپیان سوي دي. دا چې د کندهار امنیه قومندان جنرال عبدالرازق چا ووژی او څنګه یې ووژی، دا پوښتنه به تر ډیره د ډیرو په ذهنونو کې پاتې وي.